زما خیال ورکولی به نه تا ته به کینولې لکه هغه هم د ګوتو رویته ای زما خواره قسمته ای زما سپېره قسمته چې څه سپېره قسمته اما به خاله ته به خفه شوې نه نو زه ستا ته خلې چې ګرځم ظالمه د زړه دنیا نورانه ویجاړه شوه مابد خانه هم چې زړه ښکته پورته نه کړې داسې ښکلې جینۍ مې راته کړې ده چې زړه یې رانورېږي سمه شهزادګۍ ده شهزادګۍ لکه څنګه چې ته شهزاده بس بس ما له خپلې پیسې راکړه زه به په خپله ګرځم ورپسې بس کمې پیسې وای وای کمې پیسې ولې به نه رسې خپرونه چې به کړې ده زموږ به روپۍ هغه والوتي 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 پن زه مالته تش لاس لمسه چې تش لاس راتلی شي که نه نو تش لاس به تلم وي ما ته مابد خان وایه یورا ته زړه ښکته پورته کوه ما د جنکو لږ کمې خو نه دی او بیا ته بې واده به پاتې نه شي ای ها پیرې په خدای به شي او په تا به شي ما له څه غم وکړه که نه ښه دارو د جنۍ وکړه که نه کاکا زما په قسمت کې جنۍ نشته بس هر وخت ښځه او ښځه خو بلې ته غلې شه مابتیه ستا ښځه به ما دا زه خپلې ښځه به در کوم چې ته به میاه ساتي ویم که دا کار دې ولوټو که نه نو ټول عمر به هلته دوا کوم دوا به دا دوا کوه چې ما نو خدای پاک یو ښکلې جنۍ راي زه ها اوه خوري زه د خاپېرو وختو لپاره راغلی څه شی وختورې ډېر لوی ټوپونه وې خپلې سیت وپېژنه د هغه ماشې لپاره زما لور غواړې زه درته وایم غلې شه خو مابد خان کې څه بد دي ټیک ټاک الک دی خو زما خپلې رښتې به ایسې تره نشته وره خو باندې زما په اعتراض شته ښه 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 خانجي زه ورځم لاړه شه خو خیال کوه بیا دې خو ته په دې نیت رانه شي خره خانجی بیا په دې طرف نه راځه بختوری خور خپه نه شي ته خاطرې پلاره دا دې خو نه کړلو ډېر ښه مې وکړو زه دې پور مشر یم څه چې زه غواړم او په دې پور کې کېږي چېرته ما به تېر چته زه ورخانه لوړه خلک په تخت نه په تخت ورکوي ښه زه به دا لور په یو ښه پور کې ورکوم چې ورکې ورکې بیا به بوډۍ ګوره خو باندې تر کومه پورې چې ما واده نه کړې ده زه لور نه شم وتړی او هو بیا ما هغه واده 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 بس هم دکه خبرې ته کوه او واده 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 شلک دا باندې را پورې الله پاکا ته خو بختور ډکه پور ته راولې نه رشته ډکه جوړلی راولې الله پاکا ته خو دا بختور ما پورې بختوره کې الله پاکا ته خو مې نن دا کار وکې ربا لکه چې راغې بختورې سړې مشې ما درته هېڅ ځای کړه نه ځم چېرته مونږ او چېرته هغې زمونږ او د هغې خدای نه ده کړې وای لکه چې بیا کار ونه شو بس په کلاره کښېنه ایم د ښځې نوم وانخلي زړور د باڼۍ نه سپکه کړم تا ته وایي چې خپلې شړې سره خپې غځوه نو تا به ورته ویلي وو که نه چې مونږ کره شړۍ نشته یو خو ته چپ شه مڼه مازغه دې راوخوه نه خاطرې هم ورته څه نه ویل ایم د هغې په خوله کښې خو بومړي وو بومړي زما قسمته ای په دې کښې به هم خیر وو په دې کښې به زمونږ څه خیر یې خیر زړور خان سره به زه ګورم دې کښې زړور خان ته ګناه نشته مونږ د هغې د وړ نه یو نو مونږ د چا وړ یو آخر په ما کښې به څه کمې دی یا لکه مابتیا زه خو وایم چې ته چاړې یا ړنده یا ګوړه به در لوځي زما خواره قسمته ویم زما دېدې بابا ته وودا غم نو ویم د کشر وادې کور وو او مشر ولاړو په ښکاره کښېښاره های خدایانو زما خواره قسمته بس همداسې به ګرځم پروالې او بروالې اسمان ته خو نه ځي اسمان ته نه ځم
ځان په خر سیلاب له وکوم. فلحال خو لا سیلاب نشته دی چې په شکال راشي نو سیلاب کې بیا ځان له وکړه. چې تر په شکاله پورې بچم شي که نه زه نه په دې غار کې دنه سوم ځي. یم چې په پلار درته بخی وم. ما بتی صبر وکړه ته زما پلار ته پورته هم نشي کاتې. ما ته پته وه هغه له څوک لور خور نه ورکوي هغه په تا باندې بدل کوي. زه د پلار دپاره هر قربانۍ ته تیار یم. اے چې زما دپاره ګوره یو قرباني مې ورکړه. یو قرباني ګډو ده ورته زه ښکارم چې بس خوشحاله به قرباني ورکوم. بس ټیک ده زه به له ځان له صبر تعویز وکړم. نو ای تعویز باندې مه کوه کنه چې زړه مې صبر شي. ستا په چا زه ما بتی زه تا نه هم خفه یم. دو ټیمې مې روټۍ نه ده خوړلې نه صرف پیس کوم. لرې شه ما ته لاره پرېږده. ای ما بتیا تا نه علاوه ما څوک پلولی نه شي. زه به هم تا له راځم په سره ډولۍ کې. نو تا هغه پلار سره به دې څه کې. تا به ته رضا کې کنه. تا د پلار رضا کول خو ډېره ګرانه خبره ده. ګرانې دي د عشق خبرې ګرانې دي خو ګرانې عاشقانو ته اسانې دي. هم په یوه په ما ټلیفون کړو ټیک ټاک دا شی اوسه دی ګان خو ګډوډ دي درو مو ته مګي ګډوډ لیدې دی وا لا دی ګان ما خو دې درو ها لا تاسو خو دې درو چې ترې بهر ناتې او دا څه سی راځي دا ورستو ور پسې ته راځو ها نه نه لارا ورستو ور پسې ته وی او دې دې می تمبل وخلو او ته ورته ګډې دي ها تاسو څنګه پتو لګی دا پرې را خو خبرې ما نه د مور خبره کوله نو دا لاتی بردس و خبری تا پریدی؟ یه سریا، دا کنو طول خوز موبیل نو آقا شد ها دا سی پوری خوزه ندا، اغم پر مور سر پا موبیل لگی آقا و این پا دی موبیل نو خودی تندر پروزی تندر خلقی دا کار دا میستری طول خلقی دا رو جن که یه سریا، سبت می ندی ریلی، دا سری پی شوشان برابر ای پلا، مالا چینی چینی آوالا موبیل والا کنه ولی پلا، سبابا دل آوالا دا زیشان پلارا د کلی خزو ته ان پاتې ګوره نه راولي موبایل به راله خامخالې ور ښځې په کلاره کښېنه مونږ خېټې پورې حیران یو او ته موبایل موبایل راغستې خېټې راله خدای پاک راکړې ده رزه په مې راله خدای پاک راکوي د لوږې دیرې نشته یوازې موبایل نه دی ښه بیا پکې پیسې هم اچوي په سوال خبرې نه کېږي ای د زیشان پلاره بس یو څو ضروري خبرې به پرې کوم ما ته معلومه چې یو ځل لګیا شي بیا به د چا پلار منې کي نه نه بس دا ارمان به راله پوره کړې خیر دی کنه کزا لالم شم خیر دی خو چې ستا ارمان پوره شي موبایل یا سریا دا څه دی بد نه یې ما روزانه راله په مړیا چاړه راکاږي نو ما خو درته نه وویل چې باد وکړه ښځه اوس مهرباني کوه پیاله چې پخه کړه منډه شابه مورې یوه نه دوه مور راته مه وایه امی راته وایه ښځه امی به ته ویم یا سریا چای درله پخومه خو موبایل به راله خامخالې بختور ستا دا یو پیاله چای به راته په درې ځله پروزي ځکه موبایل به دلالم کنه ای سل په کوټین پورې دا یو پی د موبایل یا لکه تا ته نه یم کنه ګل زاهد کې وم نو دې دلته نو څه ښکلی څه ها وجنه واده خو یې کړی نه واده مې نه وکړی خو خیال نشته نو کنه تا دې شو وای نه تا ودا کړی زتو کل په خدای جانا نن نی و ودا کو پاک یا نا کو پاک یا ودا خو نه کړی دې خو اخو خو اسمه نه ستا په حال مې افسوس کولو جی ستا نو سره زمانی شبلم دی شبلم سوی ته تخسته داس وې نه خسته وځي والا را سره نکی ایتا بینی بسر کری خستکور والا بخت شکن دقیقا مکو یکی و نور بیدا ابم زرا ساکم این خلی کچی نور بیمشتا او او مال دخته دی استان سنیم سدی دو زروبریم
ما دې نن ته پوس کړی دی ژور خوې زکه ما سره په خټه لار کې ولاړې اے شبنم نن نن ژړ ور دي او دا سن ژړ ور دي ما ګور ژړ ور تر څو دې چې دې په کور کې کنه زه تاسو سره واده نشم کولې اخې بولې زه د لور د مور مقابله نشم کولې چې کله دې لور واده شي نو بیا راځه او په څو څو ځای کې زه نه شم کولې ته چاله نه ورکو نو څه ګواري نه ولې نه غواري خپل وخت بختوره واغلی وا د ما بتي لپاره وخته نور کړو به دې وکنه دې خو خو دور بل شي دی یا شرمن ستا خوره به سبا ورکم خو ګره ما سره به وته کې ها بس رو سپینو کو بری تارا تم کما او خو دې نور ورک کنا بس دا وښه زما او زاد به غم کوم ها تارا تو چې بیا سره کلم لا دې مری جان دې سرشتي نو خو سنشا نو نه وانه نو په کوم کوم کار کې شو نو ستا په پاره جان انا نو بین نمبر دانا نو بین سره کان ټیک کې اوکے او یا الله یا الله تاسو دا نه چا په مې را باندې شو نو ور شما وخت را پیتا شو وخت را پیتا شو وخت را پیتا جوړه غلا چې ما څه وړه ما څه وړه ما څه وړه چې ما دا نه پته رمانی او کنا منه زه جانا نه کا دو شو د خیر ورزتی ومنم دښنه ما بتیا ورزا به موس پنه ګرم د خیره موس په گزار کوو گزار اول په تا جرګي کولی اوس په د خیر په تا باندې جرګي کوي زه د خیره خاطر استاټوا اے ومزه ماما او د باندې بلله هیڅ ضرورت نه کې ما بتیا ما خو امي لنګل شو د نشا سنډا مي سنډا خو نه لنګيږي وا دې لنګ شو دا کلا نن او اوس کوم څه ما ځه او دا خیر دا واده ته اړې کړه زور زور تا څوک لا باندې پوه نشي کړي کار به نه منم دې منم دې او کوم دې نه چې وایم زه نه دې مو دنګا څه دې دې نه اوسو خاص ملمان دی ورې سړیا خزه وکړه هغه مشي
اوس د خاپېرې بندوبست کوم. د خاپېرې ولې؟ د ډېر شور نه پس په دې نتیجه زه ورسېدم چې د خاپېرې لپاره ما هغه د سیند څه پورې ها بل ورځ د بختور د بړې نه زیاته سپکه کړه. ته کار ولکې او سوچ بیا. او خو باندې دا مې ډېر خراب عادت دی چې ته مې پولي کړه نو سوچ مې نه وکړ. اوس تا افسوس کوم. وی وی لاسونه خو زمره وړه ما اور لاسونه مړل پرېږده. تیاریو په هغې روان دي. څنګه به را روان یي؟ چا ورته ویلي دي؟ چا ورته ویلي دي خو ما ورته ویلي دي که نه. ای هی بې پښتو د شرم کارونه کې د شرم کېنه. ته ما ته پښتو ښې زه په خپل کار ښه پوهېږم. زه درته وایم ډېډه ما اچوه پاسه دوکان نه سود سودا راوړه. خو باندې سودونه په کلام نه شي کېناستې. ای چې مړه شم که نه نو بېغمه به شي. وایم چې دا اختر به پلی یې سړیه څه غواړه که نه زه د جامو کې څنګه ښکارم. لکه زه اشاره به شي مور خو نن سمه ناوې ښکاري. الله دې د ښه نظر نه وساتي. چېرته روان یې زه؟ د زړور خان کره به ځو که نه انشاءالله سبا. مور نو زړور خان کاکا کره خو تاسو نور کلم تللی خو دومره خو به هم ځان نه سینګارولې. بېوقفه بېوقفه مور ته څوک داسې خبرې نه کوي. هغې ځان سینګار کړی سبا لپاره. سبا به که خیر ځو زړور کره. هلکه وای شیشناک راغلی. راشي او د مابد د پاره مال خاطرې غواړي او دوله کې دي. ریډیا دا څه آسان خبرې نه دي. لاشه مټۍ را راوړه. د زړه خان دور ته غواړو. نم مټۍ ک مټۍ نم صافه ته مټۍ دکان ته ته راوړو. را تما خو غډا ته ډیر لکیږي. په میدان ته شم. زه مته بالا میدان ته کیږي. لامل دا را میدان ته شم.